بسم الله الرحمن الرحیم په 15 نومبر 2020 د اتوار په ورځ به په میرانشاه کې د پښتون ژغورنې غورځنګ جلسه وي. دا جلسه به په دې روانو حالاتو کې چې کوم حالات خراب دي، ټارګټ کیلینګ دی، اکسټرا جوډیشل کیلینګ دی، یا دمکې دی، یا دلته ترهګري ده، او د دغې سره سره په دې خاوره باندې د خړ کمر چې کومه پیښه شوې وه چې په هغه کې بې ګناه زموږ د تحریک ملګري شهیدان شوي وو، ډېر زخمیان شوي هم وو، نیول شوي وو. د دغې په یاد چې موږ نه ورمانځلی هغه موږ ویلي وو چې دلته به ورمانځو، هغې په حواله سره هم دغه جلسه وي. او په دې جلسه کې به د لر او بر وطن د سوله ییز ژوند غوښتنه کیږي. په دې جلسه کې به د خپل خاورې، د پښتنو د خاورې، د دېګې وطن د عزت، د پت او د تقدس د بحال ساتلو، په دې خاورې نه ترهګري لرې ساتلو، او د دغې خاورې نه بلواکي، زورواکي لرې ساتلو دپاره به ولسي غږ پورته کیږي. ټولو پښتنو ته خواست دی چې د خپلې خاورې د تقدس دپاره په دې کې شرکت وکړي.